د عامې روغتیا وزارت د میکروبي مقاومت د پوهاوي نړیواله اونۍ ولمانځله. په کابل کې د عامې روغتیا وزارت مسؤلینو په همدې اړه جوړو شویو مراسمو کې وویل چې د هیواد په لرې پرتو سیمو کې د ډاکټر نسخې او مشورې پرته د میکروب ضد درملو کارول د دې لامل ګرځي چې د یو شمېر میکروبي ناروغیو مقاومت لوړ شي او د لمر نه ستونزمن او یا هم ناشوني شي. هغه د ناروغۍ چې هغې دپاره انټيبیوټیک ضرور نه دي، هغې ته باید انټيبیوټیک ورنکړل شي. مثلا موږ تاسو رواج دی چې کوم کس چې ریزش هم وي هغې دپاره انټيبیوټیک اخلي، چې دا ډېره غلطه خبره ده. تاسو کولی شئ چې د خپلو فامیلو د خپلو مایندو سره او د دې سره وغږیږي چې د ریزش او د زکام او د مریضۍ دپاره هېڅ نوع انټيبیوټیک ضرور نه دي، دې په خاطر چې هغه یو ویروسي مرض دی، د هغه په مقابل کې د انټيبیوټیک په مقابل کې ورته هېڅ ځواب نه ورکوي. نو دې په خاطر باندې باید تاوده مایعات ورته ورکړل شي، بعضې د درد لپاره دواګانې لکه پاراستامول او دا شیان ورته ورکړل شي، او د هغې د څنګ سره ورته غذا ورته تاوده مایعات او دا غذاګانې دا ورته ورکړل شي. انټيبیوټیک ته ضرورت نه دی. هو یو سړی ګورم چې مثلا 4 ورځې یا 3 ورځې د ریزش تېرې شولې، ولې 4 او 5 ورځ دې ته هم ټوخلې پیدا شوله او ټوخلې مثلا بلغم ورسره لري او هغې وي زر نه شکېږي. او بله خبر دا ده چې د هغې سره مثلا تبه پیدا کړي، د دغه وخت کې دی کولی شي چې یو ډاکټر ته مراجعه وکړي، د یوه انټيبیوټیک په سره مریضۍ چې دی هغه تداوي شي. د اوس په افغانستان کې د دې مرګ چې کوم ریسرچ او ډیټا موږ لرو هغه ډېره زیاته ده، دومره زیاته ده چې یعنې اوس په دنیا کې د میکروب ضد چې کومه درمل ده یا دوا ده د دې مقاومت اوس دومره خطرناکه حد ته رسېدلې ده چې دې ته اوس یو ایمرجنسي ویل شوې ده. د روغتیا د برخې مسؤلینو ویل چې د ډېری ناروغانو بدن ته د درملنې پر مهال په روغتونونو کې د نورو ناروغانو څخه میکروبونه انتقالیږي چې تر څو ورځو وروسته یې په بدن کې نوې ناروغي پیدا کیږي، او په روغتونونو کې باید هر څوک خپلې روغتیا ساتلو ته پاملرنه وکړي. شما فکر نکنید که کسی که در شفاخانه بستر شده او دیگه هیچ نوع میکروب ندارن، ولی او میتونن که از سطح شفاخانه یک تعداد میکروب های دیگر از اونجا بگیره و بعد از 30 روز وجود از چی شوه ظهور بکنه. د نړیوالو راپورونو له مخې که د ایمار په وړاندې جدي اقدام ونه شي تر 2050 کال پورې به د نړۍ اقتصاد د ایمار د کنټرول لپاره په میلیارډونو ډالره زیان ورسیږي. د انټي مایکروبیل درملو د اثر نه کولو لپاره به میلیونونه انسانان خپل ژوند د لاسه ورکړي. څنګه چې تاسې پوهیږئ د ایمار د زیاتېدو علتونه ډېر واضح دي، لکه د بې کیفیتو درملو استعمال، د درملو غیر مسؤلانه استعمال، او همدارنګه د درملو په کیفیت او استعمال د نظارت کموالی. حتی اکثر مریضان د ډاکټر د نسخې او مشورې پرته د درملتونونو څخه دوا اخلي او یا هم د فارمسیست او نرس لخوا ورته درمل توصیه کیږي. که دا کار ادامه وکړي درملنه به ستونزمنه شي. باید د درملو په استعمال منظم او دوامداره کنټرول موجود وي. کال کم تر کمه 1.2 میلیونه انسانان د انټي میکروبیل ریزسټنس د وجې د انټي بایوټیک یا د میکروبي دواګانو سره د میکروب ضد دواګانو سره جواب نه ورکوي او له بده مرغه خپل ژوند د لاسه ورکوي. دا موضوع په هغه ممالکو کې چې هغه وروسته پاتې دي لکه زموږ ستاسو ګران هیواد افغانستان، له شکه پرته دا په افغانستان کې یو د لویو ستونزو نه ده. لکه موږ تاسو پوهیږو زموږ ستاسو په هیواد کې له بده مرغه میل پریکټیسز یو مهم علت د دې دی چې د میکروبونو مقاومت د انټي میکروبیل دواګانو په مقابل کې زیات شوی. زموږ ستاسو په اطرافو کې هغه دواګانې چې خلک استفاده کوي، هغه دواخانې چې دي، هغه خلک چې دي په هغه لیول نه دي چې د دې صحیح تشخیص وکړي، صحیح درملنه وکړي. له بده مرغه دا د دې سبب شوی دی چې د انټي میکروبیل دواګانو مقاومت زموږ ستاسو په هیواد کې په یو لویه بدبختۍ بدل شوی. د روغتیا د برخې متخصصینو وویل چې روغتیایي کارکوونکي او ډاکټران د درملو په تجویز کې د پوره دقت نه کار واخلي تر څو د ناروغ په بدن کې میکروبي ناروغۍ مقاومت پیدا نه کړي. ډاکټرانو ته، نرسانو ته او فارماسیستانو ته، هغه څوک چې د دوا سره تعلق لري، که مریض وي، که ډاکټر وي، که فارماسیست وي، د هغوی لپاره زه یو د هیله کوم پیشنهاد لرم چې د دې دوا د انټي بایوټیک یا انټي مایکروبیل دوا بې ځایه استعمال نه کړي او د ډاکټر د نسخې او د مشورې بغیر هیڅکله باید دا دوا نه نوشته کړي او نه استفاده کړي. انټي مایکروبیل یا د میکروب د ضد چې کوم درمل دی یا دوا ده څو قسمه ده. د باکتریا خلاف خپله دوا لري چې انټي بایوټیکس ورته ویل کېږي. تاسو ټوله په دې باندې پوه یاست، خبر یاست چې انټي بایوټیک موږ تاسو نن سبا هغه خلک بې ځایه بغیر د ډاکټر نسخې استعمالوي
چې دغه انټي بایوټیک په باره کې معلومات نه لري چې دا د کم میکروب لپاره باید استعمال سي، نو د هغه د وجه میکروب دغه مقاومت پیدا کوي. نو بل قسم بیا انټي وایرل دی چې د وایرس خلاف استعمالیږي، بل قسم بیا د فنګس خلاف دوا استعمالیږي، بل بیا داسې دی چې د پاراسایت خلاف استعمال. دا ټول انټي مایکروبیل دي او دا ټوله که بې ځایه او بې ضرورته او زیاته استعمال سي د دې د وجه مقاومت منځته راځي، میکروب مقاومت پیدا کوي. هغه دوا چې بیا وروسته تاسو استعمال کوئ هغه بیا هېڅکله بیا هغه تاثیر نه لري. د یادونې وړ ده چې د هیواد په کچه ډېری ناروغان د موسمي ناروغیو پر مهال په خپل سر در میکروب ضد درمل کاروي چې د میکروبي ناروغیو د مقاومت سبب ګرځي او له همدې امله د یو شمېر عادي ناروغیو څخه مړینه رامنځته کیږي. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین په دې برخه کې د نویو قوانینو د پلي کېدو او جدي څارنې خبر ورکوي.